کښتۍ کې سورم او اوبو مې کښتۍ له دیکه ورکړه. یو داسې ځای ته یې بوتلم چې هلته یو سړی ناست و او په یو سترګه ړوند و. ما ورسره خبرې اترې شروع کړې. راته یې ویې چې زه دجال یم او زه به دنیا ته دروځم او دا ټوله دنیا به صاحبه پایمالوم. په قرب قیامت کې به زما ډیوټي دی. په خر به سورم او ټوله دنیا به زه پایمالوم. زه دجال یم. فی الحال دجال ژوندی دی. رونه خو یې ډېر دي که دې خیال کړي. په پاکستان کې هم د دجال رونه ډېر. خو لیکن فی الحال چې دی دجال ژوندی دی او په خر به سور. خوناکه خبره پکې بله څه ده. خوناکه خبره پکې دا ده چې دا دجال څه وخت کې راوځي او په خر سوري او منډې وهي نو دا خر به خاشنه کوي. خو دا زمونږ د زمانې خر م وګوره نو که خیال دې کړي دي دا خاشنه ډېر سم یو دومره ډېرې وباسي خر. اوس چې د دجال خر به څومره لوی خدای خبر و د هغې خاشنه به څومره ډېري. دا خر چې خاشنه کوي نو مونږ او تاسو به ورپسې او خاشنه به راوچتو چې دا مټیی ده منۍ ده. یو مزیدار مثال درته د یو پیر جلسه وه په دې چوک یادګار باندې. هسې هم دا خبرې تاسو کړي دي. زه پټې خبرې نه کوم بلکل نه چا نه شرمېږم نه پټه خبره کوم چې شندید دا عقل مونږ نه الله اخیستی دی. په دې چوک یادګار جلسه وه د یو پیر صاحب موټر ولاړو. هغه د پیر موټر چې خو هغه سره شیخان ولاړي چې شیخان ولاړي نو یو سړي وویلې زه اوس ورسره ولاړ یم. ویلې دا د پیر صاحب موټر دی. نو شیخ ورته وایي چې دا خوله دې مات کړه. ویل ولې کاکا؟ ویل موټر ولې وی دې کې خو ټر راځي. تولندې شریف وایه د پیر صاحب موټر دی. تولندې شریف وایه. دا بېوقفتیاګانې مونږ کړي دي. یعنې موټر کې ټر لفظ راځي او پیر صاحب د خدای په نیکه رامدد کي. اوس هم شته په دې قبایلو کې چې د هغې مخکې د پیر نه خدای دی په نیکه رامدد کا داسې وکړي په دې دواړو لاسونو. پلانې پیر خدای دی په نیکه رامدد. پیرانې پیر خدای دی په نیکه رامدد کو. د مشرک بچیه په نیکه رامدد کېدل د خدای کار دی که د پیر کار دی؟ ووایئ تاسو ټول. فلحال دې غرونو ته دا هم دا اورېدو نه کوم زه چې د کوم کلي در ادم خیل ورته وایي دا جوخته اول به دا خپل پرتوګ درته وباسمه نو بیا نورو پسې تاسو ګرځئ. دا زما کلی دی نه دې ځای نه شل میله دی. دې ځای ته ورشئ زمونږ ښځې زمونږ سړي قسم چې خوري په کاکا صاحب مې دا قسم وي. وایه لکه وایي که نه باړې والا په کاکا صاحب مې دا قسم وي. په بابا صاحب مې دا قسم وي. بابا صاحب کاکا صاحب پیرانی پیر صاحب په پیر بابا مې دې قسم وي. په دې جومات مې دې قسم وي. فلحال زه چې دې بالاخره کې وړوکی لوی شم دلته راشئ چې درته بار وښیم. هلکه قسم وخوره چې دا ورانۍ بڼه کې ما دې دا جومات ووایي که ویې کړو. دلته د سړي زامن نشته. ما په دې خبره پوهېږئ. دا جومات مې دوی د مور دې مټي ته لاړه شه په جومات قسم کېږي. دې قوم تر اوسه پورې دومره نه دي زده کړي چې قسم په چا کېږي. قسم د الله د ذات نه سوا په بل هېڅ شي نه کېږي. قرآن د خدای کتاب دی که نه دی؟ که یو سړی دا ووایي چې په دې قرآن مې دې قسم هم نه کېږي. په دې خبره پوهېږئ؟ په دې قرآن مې دې قسم هم نه کېږي. سوا د الله د ذات نه په بل هېڅ شي قسم نه کېږي. بله ورځ یو سړی راغی وایي جي ښځې سره مې جګړه وه ورته مې وویل چې که دې کور ته زه راشم ما دې د دنیا ټول جوماتونه ووایي. اوس څه وکړم؟ 2 ورځې وشوې کور ته نه یم تللی. مال ښځه دې څه وایي؟ وایي ښه ده چې ورک شوې. تاسو په ایمان چې د کوره راوځئ ښځې درپسې تور منګي ماتوي. ښځې لاندې په توپه ولګوه سړي پې ورباندې ولګه. ښځې نر په نالت دي خدای دې پرده ساتي. ښځې نر لنډ درته وایم د ماښام مانځه نه پس لږ دا صدر کې آرمي سټیډیم ته لاړ شئ چې د ښځو تماشه مو کوي د نرانو مو کوي د هلکانو مو کوي د جینکو مو کوي لنډ دا دلته دا هم درته چې شمدید خبره کوم زه ورغلی یم ما یې تماشه کړې ده. زه هر کار چې کوم اول یې په خپله وګورم
چې قسم مې پځئ او دا د شپې چې تاسو کورونو ته وي سی آرونه وړئ او بلو پرنټ یې چلوئ دا بلو پرنټونه ما په خپله لیدلي وي دا سینماګانو کې چې څه کېږي زه په زندګۍ کې یو ځل په خپله ورغلی مویل هغه عین الیقین مې پرې راوستی دی اوس خو د څوک سینما والا ما ته وایي که نه چې زما سینما کې ښه کار کېږي یا ښه شی چلېږي ما مخکې د غږ وکړي نو عزیزانو عرض مې دا و چې خدای رانیولي یې خدای د قیامت نه وړاندې په هغه ورځ خو به م رانیسي خو جدا ورځ ده په دنیا کې خدای رانیولي یې په دنیا کې تاسو وګورئ غوړي دي تاسو کراچۍ ته لاړ شئ چې کومو تلوونو نه د غوړو تیل راځي هغه تلوونه وګورئ چې په هغې کې څه پراته وي هغه تلوونه وګورئ بله ورځ اوس درته یو سړی راغواړم اوس بوره یې د اوړو واغسته چې کور ته یې اوړه پکې د سړو روټو ټوکړې پکې د سګرټو ډبي پکې د سګرټو ایرې په ټوله بوره کې دا پرتې یعنې تاسو هم اوړه وړئ که بوره یوسئ تاسو بیا تماشه وکړئ په دې غوړو تلوونو کې دومره پړسېدلې مږې پرتې اوس مونږ وایو ډالډا ګرانه شوه ډالډا د پروردګار په هغه توپه ولګئ چې بله نه خو پرېږدئ که نه ټول پاکستان خلک د غوړو بایکاټ وکئ که د سپي غوندې دې غوړو والاو تاسو پسې منډې ونه والئ چې یاره دا ډبې به په 1 روپۍ وانلي نو په دا مخ مې تو کوي داسې ده که نه او تاسو بدبخت قوم یې چې څومره کم شی ګران شي هومره ورپسې شئ لکه سپی چې مرداره وګوري که نه او چې څومره سربه ګوري هومره ورپسې شي اوس ما ته هېڅ پروا نشته د غوړو زه ډه خورم نه ما 2 کاله وشو چې غوړي نه دي خوړلي ته ما ته وایې چې غوښه ګرانه شوه زه یې په توپه هم نه ولم غوښه په توپه 2 کاله وشو ما غوښه نه ده خوړلې نه یې خورم پېشتری ساګ د ټیپرو ساګ کورخې چڼې دا زما خوراک دی څو ورځې مخکې په دې اخبارونو کې راتله چې پاس به یو 2 ستوري جنګېږي او قیامت راځي اوس زه خلکو تنګ کړم چې رښتیا قیامت راځي بعضې وخت کې به غوسه م راله بعضې وخت کې به سمه خبره وکړه څه وخت کې کږه خبره وکړه ستارې به جنګېږي او ستارې به سیابه په پلاني ملک غورځېږي او ساوت افریقا باندې او امریکا باندې او پلانې باندې او 300 کیلومیټر به یو ټوکړی د هغې هسې دې خلکو ته اریان ما ما یو پوه غوندې سړی و داسې پوه څه نیک غوندې و غوسه خو راله ډېره خو یو 2 شعره مې ورته وویل چې دې ګیرې ته دې مو ګوره د سنتو ته دې مو ګوره د شان شوکت ته دې مو ګوره او د قرآن نه دومره ناخبرۍ ته مو ګوره ځان نه دې بلکل نظام الدین اولیا جوړ کړی چې په لاره روانې خلک به وایي چې نظام الدین اولیا روان دی الله بندګانو رحمان بابا وایي چې تره بدې ورځې پورې به جفا کړي تره بدې ورځې پورې به جفا کړي که به مخ د وفا هم چر پیدا کړي ټول عمر به ته جفا کې تره بدې ورځې پورې به جفا کړي که به مخ د وفا هم چر پیدا کړي معشوقې کله وفا کله جفا کا مې باید چې کله هغه کله دا کړي معشوقې کله وفا کله جفا کا مې باید چې کله هغه کله دا کړي نو ملتا پورې یو بل شعر بل ویلی دی چې ما ستا خوی دی وهر چا ورته ستایلی ما ستا خوی دی وهر چا ورته ستایلی هسې نه چې مې په درس جهان رسوا کړې اوس ستا د شکل ته چې ګوري خلک څه انتظار به کوي او چې په خبره نه پوهېږي نو دې نه به څه انتظار کوي عزیزانو عرض مې دا و چې
چې دادا بیګاره به 12 بجې رښتیا قیامت. ما ورته چې قیامت خو یقیني دی او داسې چل وکړه چې دې کوټه کې سمله کېدای شي چې یوازې کوټه کې راودي نه نیسي. نو څه مې ورته ویل قیامت خو قرآن من نه 1500 کاله مخکې ویلي دي. کومو خلکو ایمان چې قرآن وي هغه په دې خبرو نه ځي. کذي به امریکا به ویل چې قیامت راغی نو زه ته به منې د امریکې پر کټیه یا پیرنګیا به ویل چې قیامت راغی نو ته به وایې چې قیامت راغی. تاسو مغسې د پیرنګیانو پر کټي د سړي زامن شوي وي که خانان او نوابان او جایګیردار د پیرنګیانو پر کټیان دي خو څه یې وله ورکړي دي. نو موږ یې څه راکړي هغې سلطناکو چې تاسو مغسې د پیرنګیانو پر کټي توب کوئ. دا خانیو نوابیو خان بادریو دا د پیرنګیانو تعلیم چې دوی به سټله وله به یې ورکولې. 1500 کاله وشو چې خدای ویلي چې یوم یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به. اے پیغمبره یو ورځ به ستا په دې دنیا باندې راځي او به دومره د هیبت ورځي چې هلکان به پکې د هیبت نه سپینګیري شي. هلکان به پکې سپینګیري شي. السماء منفطر به او دا ټول اسمانونه چې دي دا به ټوکړې ټوکړې په دې ځمکه راوغورځي. سیارې نه ساوت افریقا باندې به نه غورځېږي. د الله څومره کائنات چې دی دا ټول اسمانونه به په دې راپرېږي او د سترګو په رب کې به دا دنیا ټول اوار میدان شي. داسې اوار میدان به شي چې په مشرق کې اګۍ کېږي نو په مغرب کې به ښکاري. د سترګو په رب کې قیامت به دی. اوس آثار قیامت بس کان وعده مفعولا. الله وی د خدای دا وعده داسې ده مفعولا لکه تیره شوي وړاندې نه شوې ده. تیر شوی شی زیات یقیني په نسبت راتلونکي شي ته. د خدای دا وعده داسې وګڼه لکه چې تیره شوي. اوس آثار قیامت بسئ. آثار قیامت بدایي چې اول به امام مهدي پیدا کیږي. امام مهدي به په مدینه منوره کې پیدا کیږي. سید قوم سره به تعلق لري. بیا به د بیت المقدس په مناره باندې عیسی علیه السلام را کوزیږي د اسمان نه چې تر اوسه په اسمان کې ژوندی ناست دی. دا عیسی علیه السلام به بیا په دې ځمکه 40 کاله دی حکومت کوي. خو د مانځه ټیم چې راشي نو عیسی علیه السلام به په خپله مخ کې امامت نه کوي. امامت به د رسول الله په امتي پسې مونځ کوي. ولې چې د عیسی قانون منسوخ شوی دی او د رسول الله قانون به تر قیامته پورې جاري وي. نا به چلی خپل قانون نه او 40 کاله به په دې ځمکه حکومت. هغې نه بعد به بیا دجال را پیدا. هغه دجال چې دی فی الحال ژوندی دی. دا لیدلی چاو مشکات کې چې کوم روایت راځي ټول مولیان مې چې مړه کړی. هغه دجال فی الحال ژوندی دی. په سمندر کې اوسېږي. په سمندر کې اوسېږي.